نن به مونږ په ننی لیکچر کې مونږ واټر سایکل وایو د اوبو چکر به وایو صحیح ده چې د اوبو چکر څه شی دی دا دی وایي چې یاره داسې په سمندر او په د واوره او په دې ځایونو کې د اوبه د دې نه وریځې جوړېږي د وریځ نه بیرته باران یا واوره کېږي بیا به بتي جوړېږي بیا د اوبو نه بیرته وریځ باران جوړېږي دغه شان دا چکر دی ته څه وایي واټر سایکل وایي واټر ان اور ارت از مینلی ان د فارم آف اوشن ریور لیکس اینڈ گلیشیئر و زموږ په ځمکه باندې اوبه زموږ سره یا د سمندرونو کې د سمندر په شکل کې یا د سیندونو په شکل کې یا د تالابونو په شکل کې یا د گلیشیر د په دې غرونو کې شکل د واوره جمع شي او د غټ غټ چمان تي جوړ شي په غټ علاقه پروت دی ته سوی گلیشیر زی ته وایي صحیح ده دغه دغه ته گلیشیر وایي ایز د سن شاین چې کله د انور پړقېږي واټر ایواپوریټ کنټینیوسلی فرام دی سورسز اینڈ کنورټ انټو کلاود صحیح ده کله چې په دې باندې انور ولګي نو دا څه چل کیږي د دې دی سورسز اینڈ کنورټ انټو کلاؤڈس نور په دغه سیزونو باندې لګي د سمندرونو باندې تالابونو باندې یا په واوره باندې اول ته څه کوي دغه سیزونو څه ته بدلوي وریځو ته بدل کی د ایر موز د کلاؤډ ان انفاسن تھرو کولډ ریجن هوا دغه وریځې څه کوي نورو زګینو ته وړي خو چې کله دغه وریځ د یخ علاقو نه پاشي کولډ ریجن صحیح د یخ علاقو نه نو کلاؤډ کنډینس شي مونږ کنډینسیشن مخکې ویل او کنه چې ویپرز نه ګیس اسټیټ بیرته څه ته بدل شي لیکوډ ته صحیح ده کنډینس شي ان چینج ان ټو واټر ډراپس دا کنډینس شي هغه وریځو او څه ته بدل شي واټر ډراپس د اوبو ساسکو ته بدل شي صحیح ده هغې ته بیا مونږ باران وایو د واټر ډراپ فال ان دا ارت فال ان دا ارت از هیل سټروم رین آر سنو صحیح ده دغه دا و ساسکي چې کوم دي یا زموږ سره د ګلې په شکل کې زموږ په ځمکه باندې بیا د ګلې په شکل مونږ ته راځي یا د باران په شکل راځي یا د واورې په شکل باندې راځي صحیح ده بیا مونږ ته د رین واټر فلو استریم اینڈ ریچ اگین ټو لیک صحیح ده دغه د باران اوبه بیا صحیح دا په چینو کې ولو کې خوړونو کې بهیږي او بیا څه ته ورسي تالابونو ته ورسي د سیندونو ته ورسي سمندرونو ته ورسي صحیح ده واپس لاړې شي او اګین ایواپوریټ شي صحیح ده او بیا په د نور ولګي د هغې نه بعد بیا وریځه جوړه شي بیا یخ علاقو ته لاړ شي بیا ګلۍ باران یا واوره شي او بیا په ولو کې ځي بیا سمندر ته کیږي دې ته سوی د یو چکر جوړ کړی دې ته واټر سایکل وایي دس هول سایکل از کالډ واټر سایکل دې ټول سایکل ته سوی واټر سایکل نو ته وایي صحیح ده دې ته وسو ګوري داسې چل کیږي دا دې نه دا د مثال په تور دا د یو ډنګ دی صحیح ده په دې باندې دا نور د شوګانې ولګي دا څه ته بدلې کی دا ډنګ د دې نه دا اوبرا شیل ته کتل چې سمندر ته ولې دی دلته د نور شوا په دی ولېږي څه شي واپوریشن وشي کېونه شي واپوریشن مونږ چې وایي لیکویډ ګیس ته بدل شي صحیح ده دا وریځ تي جوړه شوه دا وریځ بیا هوای وړي یخ علاقو ته لاړ شي غرونو ته لاړ شي یخ علاقو ته لاړ شي نو هلته دا وریځ څه ته بدل شي کنډنسیشن وشي کنډنسیشن مونږ ویلی چې هغه ګیس څه ته بدل شي اوبو ته بدل شي صحیح ده لیکویډ سټیټ ته بدل شي دلته داسې و کنډنسیشن وشي یا تې واوره جوړه شي یا تې ګلۍ جوړه شي یا تې ساس کی جوړ شي باران دی جوړ شي دا کته راشي وشي د باران په ځمکه ولګي دا اوبه بیا راشي په چینو ولو کې بیا خوړل سمندر ته ولېږي د سمندر نه بیا دسی دا یو چکر دی دا تابع ګوندې ته سوی واټر سایکل وایي صحیح ده خو اوس راځو موږ دا وایو چې په دې واټر سایکل کې یو څو عملونه کیږي صحیح ده په هغې کې یو عمل دی ایواپوریشن صحیح ده چې دا ایواپوریشن څه شی دی وین د سن شاینز اوور واټر ریسورسز کله چې د اوبو باندې څه چل وشي د اوبو په دې ذرایعو باندې څه چل وشي نور ولېږي صحیح ده لکه په سمندر دی او که په تالاب دی او که په واوره باندې صحیح ده په دې باندې چې کله نور ولېږي نو دغه اوبه څه ته واټر ایواپوریټ ان دس پام کلاؤډس نو دغه سمندر د اوبه څه ته بدلې شي وریځو ته بدل شي نو دا کوم عمل چې وشو چې د اوبو نه وریځې جوړې کړې دې ته موږ څه وایو ایواپوریشن وایو دغه عمل ته موږ څه وایو ایواپوریشن If there is no evaporation process in nature, که چرته په ماحول کې زموږ سره د ایواپوریشن عمل نه کیږي صحیح ده نو څه چل به کیږي دیر ووډ بی نو کلاؤډ نو چې کله ایواپوریشن نه کیږي نو بیا به وریځ نه وي که نه ایواپوریشن خو موږ دې ته وایو چې د اوبو نه څه شی جوړ شي وریځ جوړه شي نو دغې ته ایواپوریشن وایي چې کله ایواپوریشن عمل نه کیږي نو بیا به وریځ نه جوړیږي چې وریځ نه جوړیږي نو نو رین فال باران بنی چې وریځ دی نو باران دسه نه کې ان دیر ووډ بی نو واټر سایکل نو بیا به زموږ سره د اوبو سایکل نه وي چې ایواپوریشن پکې نه وي چې د اوبو نه وریځ نه جوړیږي نو بیا به سایکل نه وي که نه دا سایکل ختم شي د واټر سایکل به ختم شي
اوس دویم پر دویم یو عمل بگی کی چې هغه ته موږ سوای کنډنسیشن وای په دی واټر سایکل کې دا وای چې دا څه شی رن وین ا کلاود پاسز ان ترو کولډر ریجن چې کله دا اوریز چې کله ای دا د یخ علاقو نه پاس کیږي لکه د سمندر نه دا وګوري دلته ایوافوریشن وشي د اوبو نه اوریز جوړ شي دغه اوریز بیا په هوا کې زی زی او د یخ علاقو نه د غرونو نه د دې نه پاس کیږي نو څه چل کیږي دلته کنډنسیشن نه کرشي صحیح ده کنډنسیشن څه وشي د اوریزو نه باران جوړ شي صحیح ده اینڈ کلاؤڈ ٹرن اینڈ ٹو رین آر سنو دغ اوریز بیا ستل شي یا باران تی جوړ شي یا تی واور جوړ شي دغه واور جوړې دو ته باران جوړې دو ته سوی کنډنسیشن دغه عمل ته بیا موږ کنډنسیشن وایو ایز رین اینڈ سنو فال آن دی ارتھ چې کله دا باران یا دا واور په ځمکه راوریږي فال شي صحیح ده اٹ انکریز فریش واٹر سپلائی دا زموږ سره تازه اوبو سپلائی جوړه کی تازه اوبو زموږ سره ډیری کی اف دیئر از نو کنډنسیشن پروسیس ان نیچر که چرته زموږ سره کنډنسیشن پروسیس کنډنسیشن عمل نه کېده بیا به د وریځو نه باران یا واوره جوړېدی نه به جوړېدی که نه بیا به هم باران نه وي کلاؤډ ول فلای اپ ان واټر ریسورسز ان ارتھ وډ وینش وینش ختمېدو ته وایي صحیح ده نو وریځ به جوړېدی او بس ګرځېدی به نه به دې باران کېدی نه به دې واوره کېدی نو بیا به زموږ سره د اوبه د کم ځینې پیدا کېدی خو نه به اوبه به زموږ سره ختمېدی صحیح ده یو ایکٹیویٹی ده زمون سره 5.4 ایکٹیویٹی ده ٹیک ا گلاس آف واٹر اینڈ فوٹ سم آئس کیوب ان اٹ د اوبو یو گلاس راوالی او په دې کې څه وکړئ د واورې یو سو ټوکړې ور واچوئ کیوبز ور واچوئ ناو بلو آن د آؤټر سرفیس آف گلاس بلو پوکی کولو ته وایي صحیح ده نو چې کله تاسو د واورې په دې ګلاس کې درنه واچوئ نو بیا د دې ګلاس ته د بار نه پوکی شروع کوي صحیح ده یو ویل سی واټر ډراپس آن د آؤټر سرفیس آف د گلاس وایي تاسو به چې کله دا پوکی کوئ نو سیل به وشي د دې ګیلاس په بار طرف باندې به د اوبو ساس کې پیدا شي صحیح ده ابزرو اینڈ پوائنٹ وای د سیپن اوس په دې باندې سوچ وکړئ چې دا ولې داسې وشوه صحیح ده ویر ډز دس واټر کم فرام دا اوبه د کم ځینه راغلی صحیح ده د ګیلاس د دننه نه بار ته راووتې که نه ویر ډز دس دس واټر کم فرام اوس تاسو وګورئ چې دا اوبه د کم دا وایي معلومه کړئ چې دا اوبه د کم ځینې رالی دا اوبه د دننه نه بهر ته راووتې که نه تاسو پرې د بار نه بار وچلې تاسو ورته پوکې وکړو نو دا کنډنسیشن وشو صحیح ده ستا د خولې نه هوا ووته ګیس ووتو او هغه ګیس تاسو چل وکړو هغه ګیلاس یخ شوی دی نو هغه څه وکړي هغه ګیلاس صحیح یخي نو هغه ستا ګیس څه چل وکړي د ګیس نه اوبه جوړي.